نن د حکومت د اطلاعاتو او رسنیو په مرکز کې د افغاني سری میاشتې ټولنې د خپل یو کال لاسته راوړنې له رسنیو سره شریکې کړې. په غونډه کې د یادې ادارې مسؤلین وویل چې د تیر یو کال په موده کې څه باندې 2000 د سوري زړه ناروغانو درملنه کړې او ټینګار یې کړی چې یا د موده کې شاوخوا 15,840,000 نور هیوادوال هم د دغې ټولنې له روغتیایي خدمتونو څخه برخمن شوي دي. د صحی ریاست په تشکیلاتو کې او صحی دوی د اشراف لاندې کار کوي. په هغې کې دوه مرکزي شفاخانې دي. یوه مرکزي شفاخانه فلحال په بادامباغ کې هغه فعاله ده چې مختلفې برخې لري، داخلي عمومي برخه لري، د ماشومانو برخه هم پکې فعاله ده، دارنګه ولادي او نسایي برخه کې هم فعالیت لري، د اورتوپیډي برخه کې هم کار کوي. د افغاني سری میاشتې ټولنې مسؤلین وایي چې د اسلامي امارت د زعیم د فرمان له مخې تیر کال 1,206,295 سوالګر راټول شوي دي. د دوی په وینا د راټول شوو سوالګرو له ډلې 10,543 تنه مستحق پیژندل شوي او په میاشتني ډول له دې ټولنې څخه نغدي مرستې ترلاسه کوي. د سوریز له ناروغۍ د اخته ماشومان درملنې او عملیات لپاره په ټول هیواد کې د تلې د میاشتې له 40مې تر 30مې د ځانګړي اونۍ په ترڅ کې زرګون رضاکارانو او کارکوونکو له خیرپال وګړو نغدي مرسته راټوله کړې او د همدې ځانګړي اونۍ په اړه یې د عامه پوهاوي په موخه په مرکز او ټولو ولایتونو کې د سلګونو ګډونوالو غونډې دایرې کړي. دغه راز ویان زیاتوي تیر کال په موده کې په ټول هیواد کې نږدې 2,000,000 زیانمنو سره خوراکي، غیر خوراکي او نغدي مرستې ترسره شوي دي. 1,400,000 او 16 زیانمنو او وړمنو وګړو سره د خوراکي، غیر خوراکي توکو او همدارنګه د نغدي افغاني مرسته کړې چې په دې کې د 1,402,000 تنه وګړو سره د خوراکي توکو مرسته شوي. همدا ډول 293,545 وګړو سره د غیر خوراکي توکو په برخه کې مرسته شوي. مسؤلین ټینګار کوي چې د تیر یو کال راهیسې د خپلو لاسته راوړنو په اډانه کې څه باندې 8,000 کونډو میرمنو ته بېلابېلې حرفوي زده کړو زمینه برابره کړې چې پر وینا یې له دې اړخه خپلې ورځنۍ چارې پر مخ وړي. 8,110 تنه بې سرپرسته کونډو ته د خیاطۍ، ګلدوزۍ، غالۍ اوبدلو، ګلم اوبدلو او لاسي ګنډلو په برخو کې حرفوي زده کړې ورکول شوي. همدا ډول د یادو بې سرپرسته کونډو 401 یتیمانو ته ښوونیزې. دا په داسې حال کې ده چې دمګړې په ټول هیواد کې شاوخوا 4,000 ماشومان په سوري زړه ناروغۍ اخته دي او چارواکي خبر ورکوي چې په دې ډله کې د نږدې 2000 کسانو درملنه په کور دننه شونې نه ده او د درملنې په موخه به بهرنیو هیوادونو ته واستول شي.